تاسو رشته پکار ده چې زما خیال ساتي، زما د مور خیال ساتي، زما خیال ساتي، زما د رونو خویند. دا یو پښتنه پیغله ده کنه او دا رشته کول غواړي، خو چرته څوک دا سوي کنه چې رشته سره کولې شي نو رابطه سره خامخا وکي. دا ویډیو ګوره کنه بیا یو څه خبرې کوو. تمام تاسو سره دي او امشمار نو خند نه بس تک قدر غریبي کوم او چې دین کله یو کار کار او کله بل کار کار او کله چې دین بس نو خند می واړو بل می پاتچو او زه لګیا یم چې دین ایله خدمت کوم او بس ارسه زمام پستر دي زه یوازې او بس خپل غریبي را واسته خپل غریبي د پاره او د واړو ماشومان یې تمانه نو خوند نه غړ کړه او چې دین اوس په یو پرایویټ هسپتال کې ډیوټي کوم نو 15000 باندې سیستم نه کیږي او نه 30000 باندې سکیږي او زه 2000 ډیوټي کوم 2000 ډیوټي کوم ډیوټي کې چې دین زما سره گزاره نه کیږي تعلیم زما چې دین په سوال لسم په پیپر راغلو نو پرې می خو دوه لاس امداد را سره نه کیږي او چې دین تنګي مې ډیر زیات تا وای چې ما سره دا کوم باندې کې سالو مر دی او مجبورې مې کین چې سال شو چې واړو نه خوند دی تیوانانو او هغه دی یو ځای بل ځای جاب او ډیوټي مور را دي بیمار ده کونډه ده او بیمار ده پکړ کې پرتا و ساده مې خپل مور مې چې دین کونډه ده یو سره ده او هغه دی دا کوم کو خدمت کو او بس اوس پورې واده نه کړي واده مې نه دي شوی او بس اوس دې نه دي پخ ته خو ته کې اشتراله نو کوم او بس یو بل کار کار روزګار کوم او اوس په هسپتال کې پرایویټ جاب کوم پرایویټ کوم هغه زما گزاره نه کیږي نو بس زما ور سره کنه چې دین زما زما کور خیر ساتي زما درونه خوند خرچه زما په سر د خپل خرچه په خپل کوم او خرچه زما په سر نو بس هغه د وجه چې دین زراره د دې خپل مجبورې را وسته خپل مجبورې د تکل را وسته. بسم الله الرحمن الرحیم. کتن کو تاسو به دا ویډیو کتلی وی یو پښتنه پیغله ده او یې رښتیا کومه د دې مخکې ما یو ویډیو شیر کړی و چې یو مورکۍ و شپګی دوریانې وی یتیمانانو هغه دا ویل چې ما ته سلای ماشین په کار رسو کې را لواخلی بیا ته غو میډیا ولې ته پوسټ کړو کو چرته تاسو سوق خراشی کنه او خو خلک وی نو تاسو د رښتیا ورکوي او کنه ورکوي یعنی تاسو کوم دوریانې دی دیبو د ورکوي او کنه نو هغه ویل چې بالکل ورکوم چې خلک وی بیا په واتس اپ 15 رابطي شروع شولې درز غوبلو ویډیو عملګری کړو ما په سره پریکشن کړو او کمنټونه هم شروع شولو درز غوبلو چا ویل زه دویم ماده کوم چا ویل زوی له کوم لیونه دي چا ویل معذور دي خدا سي مسلمان پکې را پیدا نه شو چوريګا دي خو چې کوم نور خبرې هم کړی چې موږ غریبانانی موږ سره مرستو کې موږ له ماشين والي سو را پیدا نه شو مقصد مې صرف دا دي چې زموږ د پښتنو ولې دونه به حس شو چې صرف خپل مطلب لړوي او دا چا فکر نه کوي دا خور چې کوم د رښتګ ول غواړي کو سو کې ور سره کوي نو را به تاسو سره کوي علي خان شیرپو به تاسو پیژنې دغه نمبر را پیدا کوي او را به تاسو سره کوي ډېره مهرباني.